الله ربا وبلا إسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا. الحمد لله الذي أرسل إلينا رسولا عربيا أميلا صادقا مصدقا هاشميا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت هل ترى من فتور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلنا
وأعتدنا لهم عذاب السعير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسول الله قال رسول الله رسول الله صلى الله عليه وسلم ارحموا موتاكم بالصدقات. أما بعد، إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وعترته بعدد ما في علمك صلاة وسلاما عليك سيدي يا رسول الله، عليك وعلى آلك وأبويك وأولادك يا سيدي يا إمام المتقين. صدر محترم ومكرم قابل عزت قدر و احترام صاحب طریقت و رهبر شریعت حضرت قبلہ علامہ صاحبزادہ پیر محمد عاشق حسین صاحب دامت برکاتہم و فیوزہم، دیگر علماء کرام لری و نزدینا راغل درنو ملمنو، الله جل جلاله وعز اسمه ولا اله غيره مسر زمان دوار جهان خيستك دا مرحوم محمد عارف صاحب
د روح د ایصال ثواب په غرض را جمع شوی یو چې د جناب محمد امین سے برادر محترم دی الله جل جلاله دې د دغه مرحوم مغفرت نصیب کی قبر دی الله جل جلاله د جنت باغی چوکر زی جمی امت د جناب محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم داري نو زنانو ته دي الله بخشش نصیب او د فقير حضرت قبلہ محمد امين بابا جي صاحب امين الله صاحب رحمت الله تعالى عليه په مزار مبارک دي الله د انوار و باران کی او استاذ دی الله سره زما دواړه جهانه خسته کی امين زه لگا مو دوړان دی سورز وړان دی حضرت محترم ته حاضر شوم ما نن الله بیا یو ځل مقرا وستا خدا د دنیا قانون دی شکل به خوشحالي او کله به غم وي ایګو په کم کا اواز چې دې زیاته خو چی کو کمي لکه چې انسان ژوند چې دی دا په دوو خبرو مرکب دی کله غم او کله خوشحالي کله تکلیف او کله راحت دا د دوو خبرو نه جوړ دی او دا دواړه د الله د جانب دی او دا غدر جانب چې کم سیز انسان ته ملاوی گی پا آغی آغا رضا دے چی اللہ پہ رضا دے منگ پہ رضا یو دا انبیاء و پوڑان دی منگ وڑ خلقیو کچر تا انسان پا نیک عمل بچ کے دے ایو نبی با دنیا نمک سفر نوے کرے او دنیا د خیستو خلقو د پار دمنا عقائد و جہان د دنیا حقیقت بیان کرده ده چه کد ماشی د وزرم را حقیقت اموی نو کافر ده خوبا یو گوٹو پا بیان ملو شوی وی اصل مسئلہ دادا بچه کی نا چه د دنیا دا لگ ماحول چه دے چه دا دمر رنگین دے چه آگا طرف تا بلا سوی آگا چه کم پا نظر نرازی دل دخو نا دا اللہ دیدار شتا نا دا سرور کونین دیدار شتا نا دا پیغمبرانو گاون شتا نا آگا رنگی نشتا اگر کم خلقو شری دیرا خلال موتا تسخ کاری یو دا قرآن و مجید اگر کتاب دی دا غم مخت چاگر دم تر پیم نمیلاوی گی چاو تاو گورو دا سی خیستا خیستا خلق دی مرگی یوڑل او اصل کی مسلم دانا دا دنیا دا جن چی دی دا تر سوقت پوری دی عزت وی اکم ٹیم دی چه کل سڑے پسوانی کی وی نمبر ایک چه دولت در سر وی نمبر تین چه حسن در سر ای او چه دادری خبر در سر نی دی نو دا دنیا پا در بانی ٹٹنگ شی استاج دی فوالا دا ما تا متوجی شی جی تاسو ما تا رب تا متوجی شی چه پدادری وارو خبرو کی سڑے معمور نیوی معمور دیکھ دے دنیا پجون کی وینو خفا دے دا غریب سڑی سے جون دے رشتی ہوا ہے سخت جون دے خو اللہ دا غریب سڑی دی جون دا سر ورے گونین پا زندگی تسلی ور کرے دا چه گورے دا ما بندگانو کده دنیا سه حیثیت پی ما بٹولو ده حضور مبارک پا دا خپوک کے غرزو لے رئے
کدے دنیا قدر و منزلت وے کافر بلار گسو کے خیر غختے وے موسیٰ کاظم رحمت اللہ تعالی علیہ تیو غیر مذہب سڑی یو ہندو تیو خبرو کا چستا محبوب علیہ السلام یو حدیث مبارک لوستے دے صلی اللہ علیہ وسلم چی دنیا دا کافر دا پار جنت دے او دا مومن دا پار قید خانہ دا دا موسیٰ کاظم سیم جو دا دیر زیاد مالدار ہو او دا کم غیر مذہب مذہب جی تبوز کو دا دنیا پنیستی نسمنو پا خبر خدا پوئی گئے اگر چی چاہتے تبوز کو کم بیدی نسڑی نو اگا خوارو کے خوارو او چی کم مسلمان نے تبوز کو موسیٰ کاظم سے نو اگا خمال دار ترین سڑے ہو وزی چستا دا محبوب دی حدیث تو گورم استا جون تو گورم او زمان جون تو گورے نو ما با پا کم خبر مطمئن کی ستا محبوب علیہ السلام فرمائلی دی چی دنیا دا کافر دا پار جنت تے نزو کو بھرے تک پس جڑو نشم او دا مسلمان دا پارا قید خانہ دا تو پا مزو چرچو سری پا دی حدیث بانے پوئے کا لوی خانہ کو موسیٰ کاظم رحمت اللہ علیہ و تو فرمیلتا دا جہنمیان جن لی دلے دے ویچے نا وی تو بادشاہے تا پا جنت کی پروتی تا دا جہنمیان جن لی دلے ویچے نا وی تو جنت کی بے و تو فرمیلتا جنتی جن لی دلے دے زبرتا ملنگ کارشم زبرتا پا قید خانہ کی اخکارا شمزہ خود پہ یو قید کی پروتیم حقیقت ہم دارے دا قید خانی مثال چی عقید جہان رکھنے داکے مثال ہو رہے یو سڑے پہ دنیا کے جیل تلار دا عام سڑی جند گورا دا جیلر جند گورا نہ پخپلی مرضی خوبی نہ د عزت خوبی نہ پخپلی مرضی جن تیر ولشی بس پیو ماحول کی رہی ساروی نہ پگی زال بنگلہ جوڑ ولشی نہ پگی زال کور جوڑ ولشی دغا رنگ دا مومن مسلمان دا دنیا دا ماحول چی کم دے دا دا جنت پا مقابل کی جیل دے ولی انسان پا دنیا کی پا خلی مرزی جنشی تیرا ولی تیرا ولی شی سیب تب آتا سو سڑے بداؤ گواری چیز دی غریب ہوئے سو بداؤ گواری چیز دی پستر گڑنوے سو بداؤ گواری چیز دی پا خوبان شلوے جنت سشی تلیلے شی ما تشتہی انفسکم ولکم فیہا ما تدعون تو چسو گوار اگشتہ دے دلتا آواز رانا گئے اگشتہ اے ما تا متوجی ہے چتا سسرک اختے دا دنیا نظام بٹھپ والاڑو رشتیا ہوئے چار سڑے دا ربون و مالک ہوئے مزدوری بچا کولا دا دنیا نظام با والاڑو امام غزالی رحمت اللہ تعالی علیہ فرمائی ویدا اللہ وجیب نظام دے مولا کریم جل جلالو گدا ٹول دنیا مسلمانان پیدا کرے وی ولو شاء اللہ لجعلکم امتا واحدتا
کشر اللہ غختے اللہ بدر ٹول دنیا مومنان پیدا کرے وے پہ ایمان ہو آئے رب بندگی خوشحالی کی کنا ہاں نورس خدا تاکشتا کنا نچے دا ٹول پدا خپل بندگی مسکرے او دا جمعہ دونہ ڈکوے امت دنیا نظام ولاروے کنے بو ولار جی ہاں تطور خلق جمعہ ترا ولا کنزا دا جمعہ دونہ ڈکا تو گاڑے بسوک چلے لارے موٹرے بسوک چلے زمینداری بسوک کئی اور آدھے گلن وہو رئی موسیٰ قاسم رحمت اللہ تعالی علیہ و تو فرمائل کد جنت یان جند ولیدون دنیا دماد پار قید خاندہ او کد جہنم یان جند ولیدلو نو کافر دا دنیا استاد پار جنت دے دیو جن گلن مولا کریم جل جلال فرمائی الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایوکم احسن عملا مولا کریم جل جلالہ مولا کریم جل جلالہ فرمائی الذی خلق الموت الذی چیز دا اسم موصول دے او اسم موصول چیز دے دا سلق واری او پس سلقی بیا ضمیر واری الذی اللہ غزاد نے خلقا چھے بدی کی ضمیر دے ہوا دے خلق الموت جگ پیدا کرے دے مرگ والحیاتا آواز رانا گئے او جند پیدا کرے دے مرگ او جند دوار پیدا کری دی سشید پارا مقصد اس سے دے ایوکم احسن عملا سوک دے جی بتاسو کی خیستہ عملو کی اللہ دی زمگو استاسو عمل خیستہ کی قرآن کریم کی رب العزال فرمائی اشکو سیدن سلمان نے بتوجہ رہا کے سلام علیکم ہند مدینی منوری جانان فرمائی تحفت المؤمن الموت مرگ دا مؤمن مسلمان دا پار ڈالائی دا اساس نا تبو سکم پر کم مرگ بانی سیر چھے اسڑی تدا قید و جیحان دیدار ملا خوب اشار تا دی کہ اسڑی چھے پا حضور مینی وہاں خبر ادا او قدیز یا نمار مینی بیا دنیا ڈی رکھوا گا دا بیا سی گفت سبتے کدیز یا نیار خوک بھی نو دا مرگ خود چھے دے نو دا مرگ بہانہ دا او بیا دا کلی خلق مانا کفن چاپی رکے او ما دا یار مخی لبوزی ما دا یار مخی لبوزی دا دید کولی دنیا دا خواگش راجمکے دا دا سرور کونین دیدار تا نرسی او اگا دیدار کل دی اگا دا مرگ نرسو دی دا دی وجی نرازیں گلنو وو رئیم تیوے اللہ مال اخبر دیدار راکا مال دا مدینی منوری دا جانان دیدار راکا مولد جنتن خوشانی راکا مولد پیغمبرانو گاون راکا دا کم دے دے دا چھے لکھتا اور کچھ در تکے دے لکھ چھکت یعنی دا عقائد و جہان او دا جنت ترمیان دا اے شپک فوٹا مزل دے دا سرور کونین دیدار تا سبحان اللہ
او جنت تسمرا مدل دے اللہ اکبر شپک فٹ ہے پخدے یقینو کہے شپک فٹ مدل دے بچ قطع ورد دشوی خلق تبڑو غلق کاری او داد سرور کونین دے دیدار زیرے ولی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کل انسان پلاحت کی خودشی نو فرشتی راضی تبوز کی ما کنت تقول فی حق حاضر رجولی چھتا دیز مکی نپجاز کی سور شو ترسمان شپک میں آشتی و کال مزلو کی کنا دا دنیا پر یہ ماحول کی دم رزور نشتے چھتا بے حضور سرم لوشی او چھ شپک پوٹا کتا کشوی بس دا اللہ دا محبوب دیدار دے نزد آویم چھ جنت سے توائی دیار دیدار تے ویلے چھ کم دے دیار دیدار میں لاغی گی دو زخم مجھے قبول ہے ہمراہ یار کے جنت میں جا کے ہجر کے صدمے اٹھائے کون زلے ونے پدگ نجم چتا آنے پکے اور باور دانگم کے چاہو ویلے چھ جانا آنے پکے اور توردان گم کے چاویل چی جانان دے پکی بخودے یقینو کئی رابعہ بصری رحمہ رضی اللہ تعالیٰ نعالام ابراہیم بن یدہم رحمت اللہ تعالیٰ علیہی دروازی للاغے مایو مالک بنی دینار تھے بو یو ابراہیم بن یدہم سے بو صاحب دا خیستہ خلقو ہاں سنگا خلقو جی خیستا خلقو دمینی خلقو پا خودے یکینو کئی دروازے اور تکولا رابعہ بسیوتی ملمنو سنگا راغل جی ابراہیم بن یدہم والا جواب ورکیم رابعی مسکوما خوچی دکم مقصد در پارے کو ماہ مقصد پین حاصلی کی رد سکون او آرام نمیلاویگی رد سکون او آرام او حقیقت دارے پا خودے کی نوکی تا سموس کوئی کتا سے پا خون پوشوئے خود صرف دے دا پا رہے کے صرف پا رہے کہو جی نامی دا پا رہے کہو دے دا پا رہے کہو جی ریسار میں نکی پا خودے کی نوکی نرابی عباسی ہوتی چھے تسنگے ویچے ویچے چھو موسکو منہ کا فارمیلی تھی برا برو مچھت بینز رکاتا لس رکاتا نہ رکاتا خون نرا کئی رابی عباسی والا جواب ورکلو وی ابراہیم بین یاد ہما کلچی رب تو دریگی کلچی رب تو دریگی نستا پڑ کسی چیز خودی تو دریدم اگا والا جواب برکی زمان مقصد داوی چھ خی عبادتو کما چھ داغے پس لکرالا اللہ بہترین جنتو نراکی ریخا ریخا تلو شا تشا دا بلتے مکی راشا مارے بینی دینار تا ہوئی ستچی مسکستا سغر ازی صرف دا دید بار مسکو ما حسین دا اللہ پا بندگئی کی کوتا ہی راشی جہنم تلار نشما ای خردی دا پارا بچاو فی خلو بیا پدا سی موس کی خوان نوی پدا سی موس کی بیا پھر سی بے خبر خودا کنا سا خبر دا پگی جی متوجی ہے ابراہیم بن یدہم پزان بانی مائن دے چیخ خوراک ملو شیخ بنگل ملو شیخی بی بیان ملو شیخ دیکھو عبادت دید پارکشی مزو چرچو سر مخیما نچے رکم موسیاتا ہوری پرتیوی و غلمان پرتیوی و در جنت خوشاری پرتیوی و باغون پرتیوی دا سی موسخوان کئی دا وئی دا سی منزو خوان نکی منز بکی خو طالب خوان ندر کئی مالک بینی دینار دے
چې ستا دی مسګي درغه پوری خوند او مقصد نه پیدا کیږي چې ولی وي تم په ځان مینه چې څوک چې خدای له سزا را نه کې ونه سوزم وي مالک بن دینار نه خو ستا په عبادت کې د خدای رضا سو لګی ده ها او نه د ابراهیم بن ادهم په عبادت کې تاسو په خپل داوي چې ماته جنت ملو شو بل چې د دوزخ نه بشم نو د خدای مو په کې نوم واغسته چې زمانه په الله رضا شي زما په خبره تاسو پوه نه شوئ په خدای تعالی یې کې نو کوي اخ دومره مهربان او کریم بادشاه دی را بیا بسی ولا آواز ورکئ زه چې ټوله شپه رب ته ودرېږم ماشاء الله وای سبحان الله وای ماشاء الله وای زه تاسو یو خبر وکم جی قرآن کریم کی رب لازال فرمائی وعباد الرحمن الذين يمشون على الارض هونا اذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما زما د بندگانو شان دادی دی چې په ځمکه ګرځي ډېر په عاجزۍ عاجزۍ سره او چې کله یو جاهل سره مخامخ شي سلام کوي امن غواړم بل رب فرمائی والذین یبیتون لربهم سجدا وقیاما های های آغای دا شپن دا دا شپا دا پا سجدی و پا قیام کی سبا کئی بقیام و پسیدی کی اگئی وقت تے رہی پا خبر آبانے پونے شوئی پا وقت سبا کی و پا وقت بیگا کی داگی کارسی سجدا و قیاما داگی کار دا دی سرائی رابع بسری رحمت اللہ تعالی علیہ ہاں او فرمائل چی زکل طولش پا رب تو درے گم او تر سبا پوری خوب نکم سبال زد الله شکر ادا کو سبحان الله او د شکر انده څنګه سی وای پاغه روز روزو نیسما سبحان الله چې رب ما سره دومره مینه وکا چې ټول شپه ځان ته ودرولم هغه د عبد الله بن مبارک په حواله راځي چې د عبد الله بن مبارک سی چې دا په زنانه مینو بابا نے دی ویلی چھ مجنون غنتی پا مینہ کے صادق وی رحمان وی پا غو خلق و سلام مولانا سے مانا بلگا توجہ را کی خفکی کی برانا نہ گو رہے لما رو رہی چھ مجنون غنتی پا مینہ قلندر بابا وی سنوارا و دا عشق پا یو باندے چھ گلو نظر غو نکڑی زوزان نا او پسینه کې می د نور شمع بلیږي دا رحمان دی بلی کړی دا رحمان دی بلی کړی شیطان نا او قلندر په می خانه د نن ناسې مخکولی خکولی خکولو مبوتان نا تا دې چې ماته لږ متوجه شو د ما د خبرو له خورو کې په خپل وستاسو په دماغ کولو شي رب لا زال ته د ورځې روژه ونیسما ما خام چنور پیود بیا لاسونا پور تک ما مولا کریما دا موز او دا لوگا من انتیارا کا مولا تا زماد رڑن خبری کد جنت دا پاری وی متوجی نے تا تو کسی زماد آواز نو رہی کمارا تا داویل چی ترسو پوری ما تا سون سیسٹم نی لگی دیزی بسم اللہ ہم نے بیا بخا پکی رئی کنا او زمان پروام نیشتا دی تو بکار چلو ما کما دا موز او رجا دا دی دا پار گری چی والا پی جنت راکا نخدا تو خوپ عالمی کنا کنا دی دا پار گری بیا بینا راکے کنا دی دا پار مکری چی جہنم نا پی بشما
مولا کریم استانس نبٹی گی بیا میں دے جہنم پلمبو بانیو سوزوا حکم مولا کریم مقصد مستا رضا وینو کریم باشاق پلا رضا را لڑا کا بابا نے دی بیری چمیمی نہ خودے پتا باندے پیدا کا خپڑا رضا کا نم خپڑا رضا پری خیدا ہاں من خپڑا رضا پری خیدا رضا چیدا اگر بانے منشی بے بدا اگر رضا تا گوری ترک ما پا اگر رس خپڑا رضا کا چیزا دا اللہ بندن جب ماش دون کی بدا خودے دا ناراض گئی کار نکی گی جب بدا اگر پر رضا چلے گم ولی حدیث مبارک کی نہیں دی راغلی چیزا دا انسان ستر گشم لیدل پہ باندے کئی متوجی ہے اور چچا جواب را کہ خودے دوار جہان خیستہ کی حضرت انسان ستر گشم حضرت انسان غلگو نشم اور حضرت انسان لحسو نشم اور حضرت انسان قدمو نشم گرزی دل پہ باندے کو گوری دی کہ دی علامات وقت اسم مانا کی یا مانا دالا چیز مادا بند بپا ما باندی دمور مینوی دے بابا دی سترگو داسی لی دل لگی چاگا زمان دا ناراض گئی سبب وی دے بابا دی غگنو داسی اور دل لگی چاگا زمان دا ناراض گئی سبب وی دے بابا دی لاسنو داسی حرگا سکنات نکی چاگا زمان دا ناراض گئی سبب وی بلا مانے علماء داسی کئی چیز دا دسترگی شما دے زمان پا بند گئی کی دا سے مقام تو رسی چھے کم وے پوری زمان دا ذات رڑاوی حق وے پوری زمان دا دی بند نظر لگی ترقے پوری زمان دا دی بند نظر لگی دا یو سلو پیزا ما شمانی دا دی زیانے پاس ہوئی پاسے پاسے شاہ تا سلو پیزا لکان نور دی چھے دا پاسی دیری تا تقریر نکوم چھے دا نہیں پاسی دیری دے پاسی ساسو نمبر دے خواہ مولا کریم فرمائی خلق الموتا اللہ مرگ پیدا کرے دے رشتیہ ہوا ہے پا کائنات کی دے حضور مبارک نلوی شخصیت بلشتا پیدا بشی ہاں خلق پریشان دے خلق جی پریشان دے کرنا اوڑا گران دی کرنا ہاں راضی دے نبیانو دے امام جن گورو چکل سرور کونین تاجدار حرم دنیا نتلو مالی حالت سنگو ما دا شکو سین سے بدا خبر روڑان دیکا او دا جیز اکثر چڑم نزدین تیرے گم خو اہم دیو خبر پکار دا چی دا موستاستر کی خو پی کولو شی کنا اسے پدا خپل ایمانی ہوا ہے دا سے محبوب دس روز رو پا پالنگ کے خون کئی کنا دا عمان دا باشا دا کور لوخی دس روز رو دی دا لا مکان ملما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نہ فرمائی سرور کونیم دمدنی منوری جانان ما کرر آگے وے فرمیل عائشی بی بی ننزما پسر باندی دردے مارزک یا رسول اللہ ننزما سرم خوگی گی سرور کونین تاجدار حرم بی بیان را غنڈی کی بی بیانو
تاسو ما تخبل حقر او بخئی زشیو سورت دائشی بی بی کر تیرو ما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی بی بیانو عرض کی یا رسول اللہ زمتن من اودن لتان قربان دے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی حضور ما کرے سار شروع سوار کونین باندی تپسیات شولا صحابہ کرام میں خبر کی جد حضور مبارک تپسیات شویدا صحابہ کرام لاڑ گر چا پیر کویانو نپ مشکی اوبروڑی زد محمد رسول اللہ پبدن دو بوچن کا حکوما چی دا مدینی منوری دا جانان تب کمشی سورج دا مدینی منوری جانان ما کر تیری کی دا زیارت بورل دا مدینی منوری جانان ما کر پکٹ بان اسم لاستلو ورز تیرے دے تیرے دے محمد رسول اللہ تبز یادی دلا دا پھر ما خام آگے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما تو فرمائل عائشی بی بی تکیا میں سر تکی دا مالک را پاس آواز پکٹ کی کینما رسول اللہ مبارک پہ اشارہ مسواک گخت ما مسواک میں ما پکڑ کی دار مانو چیز دسر وری کونے دا مسواک بخبل لارو بانی لنکما حوز محمد رسول اللہ لورکما دا مدین منوری جانان مسواک مبارک زمانو غختلو ما تا حضور علیہ السلام فرمیل شاعت میں تکیا عقیدہ زسر وری کونین پالم توچت شلما صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نو چکل وفات کی دا عائشہ بی بی دعویٰ کی اخبر بابا جانتا بیانی وی بابا زخوتارا غختل ما دا پارا ددی چت دار مال لری میرا بانی دار مال لری چید پہاگ پتن بانی پہاگ غی کی سر کی دما چپکم غی کی دن بیانو امام دنیا نہ سفر کر دے یو بچی زمان دار مان دے وی خبابا دا خبر وورا زمان دارونا زمان دا خوین دے دا کوٹی نا قباسا موتا پدو پدو بانیو زگا چی سرواری کون ہے دنیا نا پرد کولا مودو پدو خو بابا فرق دمرا دے تاکر چی رات نا مارو ٹھئی خوڑ لی دا زچی دا سرواری کون ہے سر تناستوم زد دریو رزو نہر ما دریو رزی روٹی خوڑ لی نوا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں پگی کینی ولیو ددی نوران دی مات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل دمو منان موری دیر اولاد کیگی مادغنم روٹ ایخوڑ لیندہ
ما کر چاگا نم روڑ لیو پڑیر منو محبت روڑ لیو ما ویچے کل حضور ما کر مل مشیز بول دی دین اوڑ جوڑو بیا بروٹے پخو ما ما خام ٹیم شلو محمد رسول اللہ حالت بدل شلو ما تو حضور فرمل د مومنان امور رڑا را تو کا اللہ ہا شاہ بھائی فرمائی ما کر بکور کی درنا ڈی ونوا چھ ما محمد رسول اللہ درنا کھڑے یعنی ما کر تیل نو هاگا کم غنم چی ما کر چار اوڑ لیو هاگا غنم مید گاوانڈی دیوال لی اوڑ لیو گاوانڈیانو لمی آواز ورکر لیو ہی دا گاوان خلقو غنم درکو ممال تیل را گئی سمحمد الرسول اللہ ترنا کو ما مدینی منوری جانا لراغلم جناب محمد رسول اللہ تھولو آئے یوزل بیا پمینو آئے زماستا محبوب دیر خوش آلی کی مدینہ منور کی دا جمعیش پدا یوزل وی صلی اللہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام میں پغی کی روچت کھڑلو مادت کیا پزے بانی خپل سینہ محمد رسول اللہ تشات ہونی والا اللہ سرور کون علمی غی کی نیولو دا مدینی منوری دا جانا دا سینی نداس یا وادرا پورت کی دل تابویل پکو کٹوئی کیوں بیشیگی سرور کونین شنڈی مبارک خوزولی مائی حضور جوڑ سواری مازن یورد محمد رسول اللہ پدوگی بانی میں کے خودز و تشاد ناس دو ما حضور مبارک شنڈی مبارک او خوزولی ما و تغوگنی دیکھ حضور فرمیل اللہم اخبیل امتی اللہم اخبیل امتی اللہم اخبیل امتی اے اللہ دم امت بخا زندہ باد زندہ باد اللہ اللہ دوا دے جبریل علیہ السلام آگئے سرواری کونے سرکی ناس دو دم دینی منوری جانان جناب محمد رسول اللہ مبارک و تو فرمیل جبریل لبیک یا رسول اللہ دارمان بی دی مات و خبری خفا کئی محبوب اکمی خبری دی یا اولان دیسی باری قرآن بادش زمان بعد بدا قرآن سحال بی زیم حضور با پدا غورتم جڑی لی چی دی امت دی حال دی او گورم سرم چی تر قیامت جڑا پکار دا
یوران امتیان پادشوی زبق بلومت باندی دیر غم جنی ما لارس جبریل مولا کریم تمی درخواست روڑان نکا جبریل علیہ السلام لارلو لگا لادا تیری دا فاطمت زہر آر آخ للا فاطمہ بی بیرالا خاتون جنت راغلا دا بابا سر ناست دا حسنین کریم انور سر دی دیکھی دروازہ ہوتا کے دلا فاطمہ بی بی دروازی لرال ملمت وی ملما سنگر آگلے ویزدن بیانو دا امام سر ملاوی گم فاطمی بی بی فرمل زما بابا دیتنا ساز دی بیا چر تراشا لگ لحظہ تیر شوا بیا درواز اٹکی دا فاطمی بی بی فرمل ملما ماتا تو البابا دیتنا ساز دی لگا لازا تیرے دبیا درواز اوٹکین حضور مبارک و فرمیل بچھئی خب کی گما رل سران ولی زمان استاد المیند جدائی روان دا دالا درواز کی جگم ملم ولا دے دا عزرائیل علیہ السلام دے اپنے گرچ راجی راغ محمد الرسول اللہ سرکی ناستلو سلام اوکے جی اسرائیل علیہ السلام سنگ رالے نا اللہ محبوب ما تو ربو فرمن چید محبوب نتبو سکا کستاخو گئی چیرو ہوئی اوسم امام جلال الدین سیوتی رحمت اللہ علیہ فرمائی دادا اولو العظم پیغمبر شان دادے چھے پیغمبر اجازت ورنی کی اسرائیل علیہ السلام روح نشی اغسطے خو پیغمبرانو کے بدا سے پیغمبر نیوی چھے ابدا اللہ پر رضا رضا نیوی ابدا اللہ پر رضا رضا نیوی اسرائیل علیہ السلام عرض گئی محبوب اسداس و خدا کی اجازت کی روح بواقلم کی اجازت نہیں زمبا تاجدار حرم و تو فرمیل صبر کما جبریل علیہ السلام لیگ لے دے اسرائیل علیہ السلام تارزو کے چیدہ اللہ محبوبا مار پا اسمانوں کے مخے لرا گئے خدا سے راس رخوا کی تیر شلک چیزی دے سر پہ جندمنا دمر غم جنو دمر غم جنو پا جبریل علیہ السلام چی مزر ملو نشو زما پا خوا تیر شو او چی لگا لازا تیرے دا جبریل علیہ السلام دا سرور کونین دربار تا تشریف روڑا عرض کہ یا رسول اللہ اللہ اکبر محبوبا استاد قرآن زحافظم زی محافظم استا قرآن دا چھے ما کم استا پر ذات نازل کر پر یو حرب کے بس سوک بدلون رانا والی فاتستا امتیان شلو تراغ پوری برانا دا بل پیغمبر امتیان جنت تلان نشی چھے ترسو مستا امتیان دا تونو نوڑان دی گڑی نوی اللہ علیہ السلام روح واخلا چھے واخلا جبریل علیہ السلام دا مقدا سے وارو دلہ تشبیح حضور مبارک و تو فرمل جبریل دا سم سوک کئی نمازن کا دن دیو تاما نمخ وارو پہ محبوبا مادر خکولی لیدی لیدی خو محبوب استا غمز نشم برداش کولے استا غمز نشم برداش کولے دمرا طاقت نلرم چستا وجود استا ذات تاو گورم
جب ازرائیل علیہ السلام دا مدینی منور دا جانان دا بدن مبارک نروح راخلی پدی دوران کی گلنو ازرائیل علیہ السلام دا مدینی منور جانان پختن کئی ازرائیل علیہ السلام لبیک یا رسول اللہ بتا تا پدشتا چھو ما تا سمر تکلیف دے متوجی ہے آواز رانا گئے وی اسرائیل علیہ السلام اتا تا پدشتا چھو ما تا سمر تکلیف دے دا خویم جی گنی دا خود دا خردی زمان دا سینی دا پاس رکھے دے دمرا بوج وی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما صرف کٹا گتا مبارک استا دا سینی دا پاس رکھے دا وی اسرائیل علیہ السلام زمان دا امتی حال بسی وی محبوب استاد امتی دا سینی دا پاس با پنج خیدم اخای دو جہانو فرمائل اسرائیل زمان رب تا درخواست دے او تم تا تم دا ما دا خبر دے چھو رب چھ زمان دا امتی دا پار دور تکلیف دے تا قیامت چھ زمان سم امتیان ناری نزنان دی نم دا غی دا زن کدن سخت ای رونو زمان پسی نبانده بار کھا زبد تول امت دا زن کدن سخت ای پزان بانده برداش کما راز گلنو امرئی سروری کونین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عائشی بی بی پغی کینی ولدے اللہم الرفیق الاعلام اے دل شان والا دوستا رفیقا دال فاد مدینی منوری جانان الستل سترگ مبارک دا محمد الرسول اللہ پتشوی حاشی عبید محمد الرسول اللہ بانیس بن سادر و بڑولو لگا لحظہ تیری دلا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نو راگے تشریف روڑلو عائشی بی بی ززدہ سے نرے نرے خبر شما وی بابا جان محبوب دی دنن پکٹ کی آرام کی دنن ولور شام صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نور آگے یار چی پہ یار پسی ان جاڑی غبسنگ یاروی دا خدا سی یار دے چپا عرم شریف کی پا محمد الرسول اللہ زار قربان کرو دا خدا سی یار دے چی مال و دولتی پی قربان کرو دا خدا سی یار دے چی کلے وطنی پی قربان کرو پا سفر کی پا حضر کی پا غار سور کی دیار سرش بھی سبا کری بھی بابا فرمائی مائی مخا مائی مخا تب زور زیر کدلی نو چھے مخ پا کفن پش ارمان راغے نردہ دمدینی منوری جانا لدن نراغے اللہ اکبر تاجدار حرم بانی سپین سادر غوڑی دلو صدیق اکبر چیتی سادر لرک ہاں او پدا سپین رخ ساری اوخ کے راغے او شنڈی راوڑی دا قید و جہان پتی تندی دا پاسے کیا وی محبوبا بخکم خیستا وی خونن بل شانتی خیستا باہر تر آگے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تے فرمائل بچی تصور رضی اڑانی مال راگلی وی تا ماتے وی بابا ما خوب لی دلے دے دسمان دریس نوری راگلی
داسمان دستوري زما پوجر کې د نن را پرې وتل بچي ستا خوب رشتیا دے یو ستوري بنن ستا پوجر کې دفن کیږي او دستوري نور دي شاغه په انتظار کوي تا چې کم درې ستوري په خوب کې لیدل یو ستوري محمد رسول الله دے بهر تر اوت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ لاس کی تورنی ولیدا اعلان کئی متوجی ہے اعلان کئی اے خلقو کشاد اول شی رسول اللہ مبارک دنیا نا سفر کو پاشو سر بتی پتورا کلم کم یو شب بغل شی بیا بودری دو کشاد اول شی رسول اللہ مبارک و پاشو سر بتی پتورا کلم کم دا حد عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ باہر آگئے رضی اللہ سنے دا سیونی ہو وی عمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ستا غٹے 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 او سلی چرتا لاری دومر لوی شخصیت دا قسم لخبر کے ما خوی تب مال تسلیل در تو خود چگی بے لگی آئی جاڑے پھر سے دا خبری جی سو رہے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ و تو فرمائل صدیقا پیو جماعت کی چدہ حنانی ند مدینی جانان را جدا شروع دغه غ جڑا دی اور دلی ہوا پیچھے بالکل میں اور دلی ہوا ہوئی خا حنانا بیار پسی جاڑی ما تے وچ غلے شا زد حنانے نم کم شما زد حنانے نم کم زور شما پرے دے چنل پخبل یار پسی او جاڑم عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ را وستو او پدی مسجد نبوی کی کینو اواتے او فرمچے ما محمد الا رسول قد خلق من قبله الرسل نو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ یا رسول قد خلق من قبل پتا کی شرط دا نوڑان دیم پیغمبران تیرے شیفی تھی ہاں دا خبر مکہ و عمر سے خاموشی اختیار کا اغل تسلی ورکا ارد میں دے پورے کو چھے دا قید و جہان امتا دنیا نمگڑے دا و نمگڑے پاتے دا زما اوستا جون چھے کم دے دا مسلمان جون دا شپیتا کانا ندے گو رے دا ما اوستا دا جون چھے دے دا ویا کانا ندے دا نتا دا خود پیرنگیم وی دا خود کافرم وی دا خود سکم وی دا مسلمان جون اصل اغا دے چھے دے کل دا اللہ دا اللہ دا محبوب حضور توڑان دے کی گی دا دنیا نتاک دے خود مومن مسلمان دا پار دا جون دم خیستا دے اغا جون دم خیستا دے دا جون مقصدو پی جنے سشے جی دا جون مقصدو پی جنے چیزا دا اللہ بندہ ایم ٹک نہ دا جی دا اللہ بندگی ہو کہے او پا معاشرہ کی امن راولے او چستا دا جن مقصد سیوی وما خلقت الجن والانسا الا لیعبدون الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم ايكم احسن عملا چستا د ژوند مقصد سی را فرمای ما ژوند او مرګ د دې د پاره پیدا کړی چې تاسو کې څوک دې چې خسته عمل وکي تاسو کې څوک دې چې خسته عمل وکي نو عمل چې دې د انسان کالې دې دل دې سړی خسته وي وړاندې عمل په زندګی په خسته وي انسان کی جسمانی طاقت دومره نشته دې یو د الله پیغمبر اسمانونو نه تیر شوی دې محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے معراج پشپا باندے یو نبیم دلا مکان پلارا نہ دیتے لے
انبیاء آدم علیہ السلام اسمان نارا کشوے دے بیا پس دا وفات پاول اسمان خکار شوے دے عیسیٰ علیہ السلام تلے دے واپس مریض مکلے بیا را دی یو دا نبیانو امامو چی تشریفی اوڑے دے و بیا مراغلے دے یو دا انسان عمل دے کدے پس مکا ناس بھی خود دا عمل تر اسمان رسی دا عمل چی دے دا تر عرش رسی دا دے وجینا دا نلچی محمد امین صاحب دا کم مجلس جوڑ کرے دے نو دا دی عملو دا کردار ثواب چی دے دا زمون ایمان دے چی دا محمد عارف روح تور رسی دا زمون استاذ دا مشران روح تور رسی طول و مخبل مشران تا بخلے دے بیا موال را نگے اللہ جل جلالہ دا محمد عارف سے روح تا دا دی ثوابون ورور سی او پیر سے با دا پروگرام سملگرو خپلو کی دا پیر سے محترم و فرمل چی دا سملگری دی دی محمد امین صاحب سرا آئی را جمشیوی دی دی محفل لے ودہ ور کردی دا تا دی احتمام کردی دی اللہ جل جلالہ دی دا غی تمام دوستانو دا سعی و دا کوشش چی دی دا دی اللہ پخبل بارگاہ ربوبیت کی قبول و منظور کی خلقوی چی استاد خائز گلو ندیر دی جو لئی وڑا دا بکم کم ٹولاو ما خوزد آوے ما چی مسلمان وی چی جن پانے کئی تیرشی عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی یہ خاکی اپنی فطرت میں نو نوری ہے نو ناری ہے دا سی دا کرنا دا زندگی بس بندگی کا نام ہے زندگی زندگی بے بندگی بدنام ہے دا مسلمان دا جون مقصد چی دے دینداری دا انسان دا جون مقصد چی دے چی دے دینداری و بشر اللذین آمنو آواز آنا گئے ادنا چی دے لا الہ الا اللہ محمد رسول بس اللہ غفور رحیم دے چی جماعت تمخم نکی قبلہ انہوں خاتم دے پیجنی مارے اسرے دا سکول پرشے والے اپنے ما سکول اس غلو لے ہو نبی اپلا را گئے انہوں خاتم تے اللہ سنی ہوئی مارے دا سپینہ قبلہ ہوئی موت اس دیکھو سپینہ ندا دیکھو طور سپینہ قبلہ دیکھو آدم ہے ننو خاطر تیلہ سنی بولی مالی دا سپینہ قبلہ ہوئی میں چھے استاد آلے نبا شیخ بری ذکر سکول نتختی بچی تا بداوے چی منزو کا لقمان حکیم سے خپل بچی تیوی چی بچی آ خپل اہل و عیال تا پسی چی بانے عمر کوا پا مانزہ بانے پسی چی بانے پا مانزہ بانے پا خپل منز کوا چی سار بچی تی پاسا نو چی کلا مانزہ لازی بچی زان سر را روان کا چی بچی تی تلاوت دا قرآن مجید کوا چی تلاوت کے بچی زان سر پا خپل اکی نوا اچی تا تا گوری پا خودے یہ کنو کئی وہی بچی دا بابا میں کم کار گئی دا طول دا دین دا رہی کار دے لو پا عمل بسا خبر خوزم کولیشن بلم کولیشن چی مسخش ہے دے مسخش ہے خود مسخ کول واری کنا کلا سینا دے جی عمل عمل خش ہے دے خوشی عمل خوشی کنا اللہ دے منگ دم دا عمل کول توفیق را کی تالو دے خودی دا عمل کول توفیق در کی او الہ العالمین جل جلالہ دے محمد عارف سے مغفرت نصیب کی دا حضرت قبلہ جناب عاشق حسین سے پر خدمت عالیہ کے ملتمس ہیں اجازت دے دوم رستڑے ما دوم رستڑے ما دوم رستڑے ما دوم رستڑے ہائے ہائے زبر زین راغم سے بعد از ذکر لشو داسه ده کنه زبر زین راغم ته مخی چغه والی دی مردان مردان تر عمر جی الصلاة والسلام على سيدنا وسيد الانبياء والمرسلين زبا یو سر یو کرتی سورہ فاتحہ شریف ولم درې کرته به سورۃ اخلاص شریف ولم او تاسو په خاموشی سره ووري السامع کالقاری اور دل کے پشان د لستون کې دی نو زما بم د یو ختم د قران مجید ثواب شو تاسو به مشی خاموشی سره ووري اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
طول آمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. درو شريف. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وعترته بعدد كل معلوم لك. قول شنو بعد شوف كيف. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا وسيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأولاده وخلفائه وأصحابه أجمعين. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث. شان دلوي دي، فضل دلوي دي، كرم دلوي دي، در دلوي دي، در رحمت صادر دلوي دي. مولا كريم حاضرين جمعو بخا، حاضرين جمع مور و پلار و بخا، مور و پلار سلسنه نسب و بخا. فقیر امین الله بابا جی سے قبر مبارک دنور بارانو کا، جنت الفردوس کے زیور کا، و دے مجلس ثواب و دے ذکر اذکار چی سمر پدی کی سوش و مالی بدنی لسانی قولی روحانی جسمانی دا ڈالی پشکل کے تفتن ادبن احترامن تعظیمن حدیتن دا عقائد و جہان او دا یو لاکھ سے لیری زیادہ پیغمبرانو ارواحو تے خدای ورسوا دا غیر روحون پی زمون خوشا لگا، دا غیر روح پی زمون خوشا لگا. بالخصوص دا عقائد و جہان امت ناری نو زنانو تا، بالخصوص دا دی حاضرین جمعی مور و پلار تا او دا خاندان مشران و کشران و ناری نو زنانو تا، بالخصوص دا محمد عارف سے مرحوم روح تا دی اللہ جل جلالہو تا دے کامل و مکمل ثوابون و رو رسی. الہ العالمین دی قبر دا جنت باغی چو کر دی، سے مبارک لدی اللہ دا حیاء و دی عزت و مرور کی، و سر گلون ناستی آگ دے کہ علماء ناستی طول زمونگا، و سر ابزائی دا پارا خدای دا رضا دا پارا کیا ناستل، خدای دے طول لخبل رضا ورکا دین رضا شا مانم رضا شا دے الفاظو کی با خام خا خجی خجی خا مانم بکمیز جاتی راغلی. الہ العالمین ما تا معفیو کا، کمی خبر ما سی پا زبان راغلی دی. الہ العالمین دا غی اجر ما لم راکو زما دی رون لیم ورکا، او پا دے پیخور کی اوڑی را عظیم اللو یسانی حشبی دا دغه چې چا کړی دا خدای دې سره د بچو تبه او برباد کړي. په اخلاص رب امین وایې ګوره، چې د چا په سازش وي سره د خاندان دې خدای تبه او برباد کړي، چې د چا په سازش وي سره د دوستانو دې خدای تبه او برباد کړي، او د دغه شهدا او د شهادت مرتبه دې الله بلند کړي. زمونږ د خسته ملک ته خدای د پاکستان ملک ته، بلکې خدای د پاکستان ته چې څوک په غلط سترګو ګوري خدای سترګې ړندې کړي. زمونږ د دې ملک حافظ او ناصر شاه، او په دغه سانحه کې چې څوک دردمن شوي دي خدایا بیماران له صحت کامله ورکا، زخمیان له صحت کامله ورکا. او الہ العالمین دغه ظالم په دواړه جهان سره د خپل ټیم او سره د خپلو ملګرو رسوا کا، چې په دې پیښور کې چغې ووهي چې دا ګن ما کړی او دا غلطي ما کړې وه، او دا خپل چې کوم بېغیرت قوم ورسره دی، دا کوم ملګري ورسره چې دغه مکاره کې. الہ العالمین موږ ته په دې سترګو وخایا، او موږ ته رسوا وخایا. جنید صاحب سره د خپلو ملګرو خوش مقام نه تشریف راوړی دی، الله دې په دا خپلو ملګرو باندې خوشحاله کړي. الله دې دغه دی کې د حیا او د عزت عمر نصیب کړي. اقبال حسین جی صاحب په دعا کې یاد کړي چې الله یې وبخښي. او د عارف صاحب یو بچی هم وفات شوی دی، الله دې مغفرت نصیب کړي. محمد امین صاحب دې حقیقت ده چې د واده بل رو وفا شید، اللہ دی آغی مغفرت نصیب کی. حسین سے دا قید و جہان طول مد اللہ او بخی.
ما تم دعا کی زم صاف مل مے ما انشاء اللہ جل جلالو مالم صحت کامل را کی سب مشکلات و سرم خیم سیب دم زما دا درخواست دے دنیا دو مشکلات تو گڑ دے دا سے نہ دا اللہ دے سر دوں دے یاران دوستاں صلی اللہ حسین اللہ شیخ سے سر دا دی خپل ملگرو دے اللہ دے مگو استاد دے طول مشکلات آسان کی دا جمعی زبر گشپا دا خودے مصر دا ما بندی بیڑی روانے کا دا ہر غم و درد نمو خودے اساتا دا ہر قسم خوشحالی سر مخدے مخ کا دا ہر قسم دا وسائل سر دا ہر سنگ دولتن سر دسمکی دا اسمان دولتن سر مخدے مخ کا تنگ دستینا غربتنا دا شرم دلی بدنامی کمزوری ورزی مخدے سر دا ما بچو ساتا وصل اللہ زدہ جناب عاشق حسین سے او دا دی دا